زه خرڅ کم شراب سکما اور یم دریاب سکما ته چې سکې بېتاب شې زه چې شم په تاب سکما ګوره د هر تانۍ نن د خمار ساز وځي نشم رسېدی په والله که رسېدی شم مړه دا به یې دا دې په ما کره شه په ایمان دا به داسې ټایم به نشم رسېدی دا چې زه په کوم شانتې وم مړه مې بیا خفه دی او که نه نشم ویې که نه هغه زنانه هېر شي مړه بیا چې خبرېږي نو په ما به کشمالي ولاړي او ستا نه به ګیر چاپېر خپلوان د خپل لالي ولاړي زمونږ په کور کې به ماتم وي او یو ویر به کېږي زمونږ په کور کې به ماتم وي او یو ویر به کېږي تا ته به ډېر په انتظار د سرو کالي ولاړي او ته به په سور پالنګ کې ناسته یې د ډېرو منځ کې ته به په سور پالنګ کې ناسته یې د ډېرو منځ کې زما د نوم شلېدلی کټ په کور خالي ولاړي او چې ستا په سر یې ځان له دار په خوشحالۍ اغوستی و چې ستا په سر یې ځان له دار په خوشحالۍ اغوستی و نه به بل یار تا ته څوک داسې کمالي ولاړي او مجازه چېرته چې اسلام کې د انصاف خبرې مجازه چېرته چې اسلام کې د انصاف خبرې هلته یو نوم به د عمر صاحب جلالي ولاړي تقدیر راله په سختو تندکونه راکول یو بل پسې وار په وار غمونه راکول تقدیر راله په سختو تندکونه راکول یو بل پسې وار په وار غمونه راکول او ګړنګ ته پرېوتلو راته خپل پردی راوښود ګړنګ ته پرېوتلو راته خپل پردی راوښود چا لتې راکولې چا لاسونه راکول او پیسه نه وه نو ځکه یې د کوره را بهر کړم پیسه نه وه نو ځکه یې د کوره را بهر کړم د خپل بېنوا ژوند چې پیغورونه راکول او اخر چې دې خبرو مې د مخ ګناه وسوه اخر چې دې خبرو مې د مخ ګناه وسوه مور دم را باندې وې خور تعویضونه راکول او ته څوک یې د کوم ځای یې چې تر اوسه دې لا ګورم ته څوک یې د کوم ځای یې چې تر اوسه دې لا ګورم په تت مخ چې په خوب کې دې ګلونه راکول او ریبار وې چې ګل واخله کلی پرېږده و هغه وی ریبار وې چې ګل واخله کلی پرېږده و هغه وی وی جړل د لیونۍ چې رومالونه راکول او مجاز وی دوړېدم به نه په خوږ زړه چې یارانو مجاز وی دوړېدم به نه په خوږ زړه چې یارانو چا مالګې دوړولې او چا داغونه راکول بس ورکه کوې داسې یې له هاره زندګي له څنګه چې وي لاندې د باداره زندګي بس ورکه کوې داسې یې له هاره زندګي له څنګه چې وي لاندې د باداره زندګي او د سار نه شمه تا ته په دیجي او جناب ستړی د سار نه شمه تا ته په دیجي او جناب ستړی په دې چل تېروم تا ته سرکاره زندګي او بې شمېره پکې ټوله ورځ حساب کړي د مالونو بې شمېره پکې ټوله ورځ حساب کړي د مالونو پرته پکې بلها وږې ناداره زندګي بې شمېره پکې ټوله ورځ حساب کړي د مالونو پرته پکې بلها وږې ناداره زندګي والله چې مې لیدلې وې پې هغه تورې سترګې والله چې مې لیدلې وې پې هغه تورې سترګې په هغه ورځ مې وتې له اختیاره زندګي والله چې مې لیدلې وې پې هغه تورې سترګې په هغه ورځ مې وتې له اختیاره زندګي چې دومره عمر تېر شو خوشحالي مې نصیب نه شوه چې دومره عمر تېر شو خوشحالي مې نصیب نه شوه څوک راشئ ما نه واخلی خدای دپاره زندګي چې دومره عمر تېر شو خوشحالي مې نصیب نه شوه څوک راشئ ما نه واخلی خدای دپاره زندګي او دا وي که د یار غم نو په سر چشمو دې رادرومي دا وي که د یار غم نو په سر چشمو دې رادرومي شته ده دپاره ما سره بېسیاره زندګي او مجازه چې د خپلو سوځولي اوبتې نه کوو مجازه چې د خپلو سوځولي اوبتې نه کوو همغه و چې کړه د چا دپاره زندګي چې زما د وجود وینه پې سوځېږي هغه شمه دې د بل په کور بلیږي دا زما د مرګه پورې لږ ایثار کا دا زما د مرګه پورې لږ ایثار که پس له ما که د سنګل چاته وړېږي او ربه صرف د ستا رحم مې اسره ده ربه
صرف د ستا رحم مې اسره ده عزرایل راته په کور کې پیدا کېږي او که زما په جنازه صبر راوړی شي په جنازه صبر راوړی شي خیر که بیا د چا په نوم یې لاس سر کېږي که زما په جنازه صبر راوړی شي خیر که بیا د چا په نوم یې لاس سر کېږي کاش که حال مې د زړګي درته معلوم شو چې د اوښکو په ځای وینې تې بهیږي او چې زما د خولې نوړۍ ته صدقه کې اغستونکي ته به څنګه نه زهر کېږي وې په دې باندې سور شال د واده داسې په مجاز باندې چې سپین کفن غوړېږي نن بیا و په جومات کې په تقوا باندې جګړه مولا ویږي نکېږي په حلوا باندې جګړه د کور په عشق کې ورانو ابۍ هر یو اغوستله د کار نه و ځکه په بابا باندې جګړه او د ولیش ځمکې په سر د مولا د لمبېدو کې کمکل وي کوي چې په دنیا باندې جګړه یو خور نن د خپل ورور غوښې د بل لپاره سرې کړي چې ویې کړه ورسره په خپل اشنا باندې جګړه او مجازه چپ شبیات دا تپوس کولی نشي چې کړي را سره ښکلي ته په چا باندې جګړه ناغېجه زندګي ګوره په خار کوو صاحبه کمزوري او واکدار له هر یو کار کوو صاحبه سحر د وخت راشو تر ماښامه وخته ګورو اوږدېږي دا وخت څومره انتظار کوو صاحبه په کور کې بېسیاري و نیمه وخورو نیمه کېدو اوس رزق کې هم دلته اختصار کوو صاحبه او چې کور ته ځو سینګار وکړو چې ښکلې نوکري ده د روغ جوړو تر کوره سوچ په لار کوو صاحبه او بېوسه مسافر یو بس بیا جاړو چې خفه شو چې درد راکې څوک مونږ ورته ازار کوو صاحبه او مجازه دا دنیا د لیونو دپاره نه ده بس تګ راتګ د ژوند سره په لار کوو صاحبه